نو ټول ول تاسو پروف درخم کم کسان چې آنلاین ارننګ نه کیږي یا آنلاین ویب سټ نو روپې نه ګټلې کیږي تاسو پروف یې نه چې ما صرف او صرف دا زما د یو منټ ارننګ نه چې په یو منټ کې ما 0.0022 ډالر ګټلې دي صرف او صرف دلته مالک اډ کتلې دي او نو چې کم سیمپل طریقې دا ما کړلې دي شو اوس په کوم ویب سټ کې تاسو کار کول شه تاسو په دې ویډیو کې درخم نو ویډیو اخر پورې لازمي ګوري ان شاء الله دې ویب سټ تاسو دونه شي چې خپل پاکټ منی تاسو نه جنریټ کول شه په کوم طریقې سره راځي ویډیو شروع کو السلام علیکم که چیرې تاسو په یو سمپل ویب سټ باندې کار کول غواړئ دا غوښتنې تاسو روپې ګټل غواړئ دا ویډیو تاسو ته فاردا په دې ویډیو کې تاسو د ویب سټ شروع کوم په کوم چې تاسو بغیر د انویسمنت نه آنلاین ارننګ کولای شئ په دې کې په سمپل طریقې سره تاسو روپې ملاويږي سمپل میتھډ په دې کې اویلیبل دی تقریبا 15 شپږ میتھډ په دې کې اویلیبل دی روپو ګټلو اوس دې کې چې کوم تاسو ارننګ وکړي هغه تاسو څنګه لکه وستې شئ ټول هر څه په دې ویډیو کې تاسو ترخه ټول نو ولر دا وایم چې په یو ویب سټ باندې کله تاسو کار کوئ په کې تاسو زرګونو په لکونو روپې نشئ ګټلای خامخا تاسو د ودرې څلور ویب سټ د سیرانی شي اپلیکیشن باندې سیرانی شي چې ما کې تاسو لګ لګ ارننګ ملاوي کې مثال په یو اپلیکیشن کې تاسو 50 ملاوي شي بلکې 50 ملاوي شي بلکې 100 ملاوي شي دا غو طریقې سره تاسو د ورځې 300-400 روپے ډیر پاسان سره شي ګټلې خو که چېرې تاسو باغ باندې امپلیمنٹ وکړئ تاسو باغ باندې امپلیمنٹ نه کوئ نو لازمي خبر تاسو روپے بالکل نه ملاويږي و چې دې ویډیو کوم تاسو ویب سټ شروع کوم دې کې تاسو خپل پاکټ منی جنریټ کول شي بده کې تاسو ډالر کې ارننګ ملاويږي هغه ارننګ موږ څنګه ایزی پیسو جس کیش او پیپال دا سند کول شو هغه پروسیجر به موږ دې ویډیو کې تاسو تروخه ما نو لازمي تاسو په 15 شپږ ویب سټ او اپلیکیشن باندې کار شروع کړئ تاسو ډیفرنٹ طریقې شیر کوم د ډیفرنٹ آنلاین ارننګ طریقې شیئر کوم فری لانسنگ هم تاسو شیئر کوم او ڈیفرنٹ کوم اپلیکیشن ویب سائٹ هغه تاسو شیئر کوم نو پاکی تاسو یو شیز راونی سي خو په صحیح طریقے سره راونی سي یا فری لانسنگ باندې تاسو کار شروع کی یا فری ٹو باندې کار شروع کی یا تاسو په آن لائن ارننگ کوم اپلیکیشن ویب سائٹ باندې کار شروع کی او چې کله تاسو په اپلیکیشن ویب سائٹ باندې کار کوئ نو هغه د پاره پتا تاسو پنځه شپږ اپلیکیشن یا ویب سائٹ باندې ریګولر کار کوئ هغه سره به تاسو اکټه کار کوئ تاسو ان شاء الله ډیر زیات انکم ملاوي کی اوس کومل کرے فری لانسنگ یا آن لائن ارننگ کوم میجر میتھڈ یا غیز د کول غواړي یوټیوب د کول غواړي نو الری مدې د پاره چینل جوړ کړی دی لینک برته ملاوي شي په ډیسکریپشن کې سیمبل تاسو هغه ته وزټ وکړي یا تاسو نوم هم په سکرین باندې لیدل شي ټیکنالوژي نوم دې سرچ کړئ تاسو به چینل ملاوي شي هغه تاسو وزټ وکړي یوټیوب باندې کې فری لانسینګ او چې کوم میجر میتھډ دی آنلاین ارننګ هغه تاسو ته زده کول شي تر څو ویډیو شروع کوو په خپله ټایم ځای کې دون دینه مخکې ویډیو سره کې مزید ویډیو ګان د فار چینل سره می سبسکرایب کړئ سو فائنلی ما ویب سټ را کولا کړی دی ویب سټ لینک به تاسو ملاوي شي په ډیسکریپشن سیمبل تاسو هغه ته جوائن کول شي ټول نوم تاسو به د ګټ سټارټ باندې کلیک وکړئ ټول نوم به د تاسو خپل اکاونټ جوړ کړئ اکاونټ جوړ درته زیات اسان دی خپل خپل نمبر ورکړئ تاسو ایمیل ورکړئ ایمیل به تاسو کنفرم کړئ یوزر نیم ورکړئ خپل نوم 123 ولیکئ نیند او تاسو پاسورډ به کنفرم کړئ یعنی ته ملاوي ګوریفیکیشن کوډ کوډ بلته انټر کړئ او تاسو به ای هیبریډ باندې کلیک وکړئ رجسٹر باندې کلیک وکړئ نیند ध्यान داسې کې چې دا کیپیټل ورډ کې لیکلي دي تاسو بلاندې په کیپیټل ورډ کې هم ورکوي څه شو دا سره دې تاسو خپل اکاونټ جوړول شي خپل اکاونټ ما جوړ کړی دی زه خپل اکاونټ دې نه لاګین کوم د اکاؤنٹ جوړیدو نه بعد ټول اول تاسو دې خپل چې کم ډیټا برت وي هغه تاسو دې انټر کې لیکل اول تاسو منت فلي کې لیکل 04 خپل منت کم ځلې کوم به دې نه بعد کم راځي 04 پر سیمه ده 18 او د دیواله 2006 چې کلم ټوټل انټر کو نو سیمبل ډن باندې کلیک واخلې سند باندې کلیک واخلې نو سر کم ډیټا برت هغه بل ته انټر شي او سر کم اکاؤنٹ سر کم اکاؤنٹ ایکسس دي هغه تاسو را کول شو دې نه مخکې به تاسو کم د دې پرسنل کوېشن وي دا به سر کې مثال کې خپل فرست عمر ورکو د دې مشوان ورکو نګه اکثر لاګ ان ټایم کې اکثر پکار راځي مې بس سند باندې کلیک واخلې نو دې سر کم اکاؤنٹ دی هغه سکیورټي هم کې کې سر اکاؤنٹ لګه سکیورټي کې چې مثال کې هک دوه کم مطلب یا حل شي اور نور هم دې کې عزت پیدا دا حساب سره تاسو کولای شي اوس موږ خبر کوو دې کې موږ ارننګ څنګه کولای تاسو کلی اکاونټ جوړ کو تاسو په اوکی باندې کلیک واخلئ د سیمپل ریپس سره سره شي وزما سره ګوره زیرو بیلانس ته تاسو موږ کې بده کې ارننګ وکم او لایو فرو بدر وخه وز ارننګ کول لو فرتا سو کچری ډیسک ټاپ سایټ اړه ورول تاسو ډیسک ټاپ سایټ هم اړه ولا شي ادروایز دې تاسو پرې دې کوم تاسو ارننګ دې کې کولای شي بربتی لای باندې کلیک واخلئ وستا سول د اپشن ملاوي کې د ارننګ کول تاسو لري دي افر والے پی ٹی سی ایڈ ڈیٹا سلیس ٹی کیش گیم دے کویز دے سروے دے پی ٹی سی یو دے اندر زت اپشن تاسو ته ملاوي لاندر تریفل هم ملاوي خپل ملګری انوال کې دا غو هم تاسو ارننګ کول شي نو کوم چې اسان دا غو تاسو د ڈسکس کوم چې ویډیو بیرې زت وګ دکیږي نو خپل پی ٹی سی ایڈ دے کې تاسو ایڈ ګوري هو تاسو به ایڈ یو نه ملاوي کې دکتاسو دې پرن اور ډیر زت ایڈ ملاوي کې درو پګټول لپاره صحیح شو وزیک تاسو لاندې سونه زی اقون تاسو دې 0.005 ډالر دې کې ملاوي کې نه کې لکه کم ریټ والا هم دي او زیاده ریټ والا پکې هم دي څه شو ډیفرنٹ دې کې موجود دي اوس مې دا کړه چې صبح دې باندې کلیک اخلي دا تاسو کتل غواړئ تاسو وی ایڈورټایزمنت باندې کلیک واخلي مخکې تاسو سایټ را کولاو شي یا دا تاسو کتل غواړئ تاسو ټایم روم لیدلې وي تاسو کله وی ایڈورټایزمنت باندې کلیک واخسو نیکسټ بس تاسو ویب سایټ را کولاو شي به دې کې تاسو دې شي لوډینګ کوي او دې تاسو سیمپل لیک ویټ وکي او لیک سات باندې تاسو لیک کیپچر راشي اترې کوم درخم سې شو نو تاسو دې سیل درک منګه صبر کوو تاسو دې سیل دا سیکنډونه شروع شي وي دي
اوس فاینلی زما سره ایډ ختم شو، اوس مونږ ته وایي چې ویچ ون ډز ناٹ بیلانګ، بده کې لکه کم یو سمخ نه خوریم، دا ټول خو یو شان دي، خو دا یو پکې بدل لې. دغه طریقې سره هم پکچر راځي، دا سمبل تاسو کلیک واخلئ، سوسې کم ټاس ته کمپلیټ شو، تاسو کم ارننګ دي اساس اکاؤنٹ کې ایډ کړ شو، اوس به تاسو واپس بیک بٹن وایي، تاسو واپس بیک هغه ویب سایټ وزټ وکړئ. دغه طریقې سره سمپل تاسو لیدئ چې اوکے باندې کلیک اخلم، چې کوم واپس کلیک اخلم او د زما چې کم اکاؤنٹ کې بیلنس هغه ایډ کړ شو، لایو پروف درخم، سمبل ډیشبورډ راځم، تاسو ولې درخم زما اکاؤنٹ کې بیلنس ایډ کړ شو یا نو، نو تاسو لیدئ چې دغه طریقې سره زما اکاؤنٹ کې لایو سس مو مخکې ارننګ وکړو، زما اکاؤنٹ کې بیلنس ایډ کړ شو، اوس واپس تینې باندې کلیک واخلئ. دغه تاسو نور ارننګ کول غواړئ، گیم به کې تاسو کې هغه ارننګ کول غواړئ، سروې کمپلیټ کې فیس تاسو دې جوابونه ورکړي، دا خپل حساب سره کول چې تاسو دې کې ته هم ډیر سروې ملاوي، ډیر ارننګ میتھڈ باندې کې اویلیبل دي، یو دوه بکې دنیا میتھڈ باندې کې اویلیبل دي. اوس ویډیو ډیر زیات اوږده کول نه غواړم، بیا تاسو خپل حساب سره کمنې ارننګ کول غواړئ، خپل حساب سره پاک منی امپلیمنٹ شي کولای، دې کې تاسو دونه شي کول چې خپل پاکټ منی ډیر په اسان سره جنریټ کولای شي. بیا تاسو ویډرا فنډ باندې کلیک وکړئ، ویډرا غوښتو لپاره خو د ویډرا کسونه مخکې به تاسو بده خپل چې کم اکاؤنٹ ډیټیل یو هغه تاسو پرووایډ کوي، دغه لپاره به سمبل تاسو بده فرسٹ اینڈ سیٹنگ باندې کلیک واخلئ، چې کوم دی باندې کلیک وکړئ تاسو بده سنټر پیس راشي. اوس ګور تاسو ویډرا په کوم طریقې سره کولای شي، پاکستان کې تاسو درخې ما پاکستان ګور تاسو ډیر زیات آپشن دي کې استعمال شي، ایتریم لایټ کوان دا استعمال شي، بایننس باندې سره تاسو ویډرا غسل غواړي، یا تاسو پیر ته ویډرا غسل غواړي، ګور ته دومره آسان دي، اوس آسان کوم جیس کې پیسې کې تاسو څنګه غسل شي، چې کله دی ویب سایټ مثال کې هر ویب سایټ تاسو پیر اکاؤنٹ ویډرا سنټ لا باقي چې کوم تاسو پیر کې مثال کې ڈالر درسې دی، ربل درسې دی، درسې زما کنٹیکٹ وکي سه شو د ریسپشن کې درته ملاوي کې واتس اپ ګروپ لینک، چې میر بھائی منګه د پیر کې زمنګ سدومره ډالر راسي د منګه سیل کول غواړو، منګه ته جیس کش ایز پیسې کې پیسې پکار دي، زبستا سونه وخرم تاسو ته جیس کش ایز پیسې کې پیمنو کوم، درته دوم ډیر زت آسان شو. اوس که چیرته تاسو پتن یو فایر باندې اکاونټ څنګه جوړول شو، مې باندې الډی ما ویډیو اپلوډ کړی د ریسپشن کې ورته ملاوي شغه ویډیو ګوري، تاسو پیر باندې خپل اکاونټ جوړ کړئ، مې دې کې تاسو سونه ارننګ وکم، مې سره ماته میسج وکي میر بھائی زمنګ سدومره روپې راسي دي د منګه ویډرا کول غواړو، جیس کش ایز پیسې کې ایکسچینج کول غواړو، ان شاء الله زبستا سونه بای کوم او تاسو وځي کم جیس کش ایز پیسې پیمنٹ ورته وکم، دا هم سب سپر آسان شو، دا سمبل طریقہ دیکھنے سے مشکل نشته دیں، کوئی رو خوش ویڈیو سلائی کئی چنو سب سبسکرائب کئی.